سلامونه نیک هیلې او احترامات مې ومنئ ملګرو په دغه هیله په دغه تمه چې روغ جوړ او ژوند ته به تازه یې. په دنیا کې د یو انسان په بل انسان باندې ډېر حقونه وي. په هغې کې یو انسان چې کوم دی استاز هم دی. په شاګردانو د استاز ډېر حقونه دي. د پلار نه پې هم حق ډېر دی. نو پکار دی چې موږ د خپلو استادانو احترام وکړو، د خپلو استادانو هغه حقونه پوره کړو. زما دومره علم نشته دی چې زه په استاد باندې نظم ولیکم، خو بیا مې هم دغه کوشش کړی دی. نو زما کوم استادان چې دغه ویډیو ګوري نو بخښنه ترې غواړم، او بل چې کوم دی که زما نه څه غلطي کېږي نو هغې هم بخښنه. کوم استادان چې زما وفات شوي دي الله دې ورته مغفرت نصیب کړي، او کوم چې ژوندي دي الله دې ورته ډېر عمر ورکړي. نو دغه نظم دی استاز. ما یو لفظ پیدا نه کړو په یو کال کې سوی لوی ګرځېدم په خپل خیال کې، نه ډېر ښه او نه مننه درنه غواړم، که غلط شوم نو بخښنه درنه غواړم. د خنجر خنجر تیرو تیرو ازغونه، جهالت د تورو شپو تورو تیرونه، په خپل علم او هنر دې را بهر کړو، د زړه سره په هر څه دې برابر کړو. ای جهالت د تورو شپو تورو تیرونه، په خپل علم او هنر دې را بهر کړو، د زړه سره په هر څه دې برابر کړو. د دنیا او آخرت نه دې خبر کړو، د پولادو په شان کلک دې لکه غر کړو. د پښتو او د حیا او د غیرت نه، د ابۍ او د دادا د محبت نه، د الله او د رسول او آخرت نه، د ناحق او د حلال او د حرام نه، څه خبرو د زړه سره د خپل قام نه. دا خو ستا هغه بې کچه محبتو، دا خو ستا د وي خوشبو هغه محنت. د الله او د رسول او آخرت نه، د ناحق او د حلال او د حرام نه، څه خبرو د زړه سره د خپل قام نه. دا خو ستا هغه بې کچه محبتو، دا خو ستا د وي خوشبو هغه محنتو. موږ ته یاد دي ستا درانه درانه لفظونه، ستا په موږ دي لکه غر غر احسانونه. د خپل پلار نه په موږ ډېر دي ستا حقونه. هغه خلک تور سیلاب په مخه وړي چا چې تا د دې په بد نظر کتلي، هغه خلک اوس په خپلو کړو خفه دي، کامیاب شوي تر قیامته پورې نه دي. هغه خلک تور سیلاب په مخه وړي چا چې تا ته دي په بد نظر کتلي، هغه خلک اوس په خپلو کړو خفه دي، کامیاب شوي تر قیامته پورې نه دي. ستا سوالونو ته سوچونو کې اوتر شوم، ستا د قهر او د غصې نه اوس خبر شوم. تر قیامته که دا ځان خوله خوله کي، ستا د یان به ستا حقونه پوره نه کي، ستا د یان به ستا حقونه پوره نه کي. چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ. ما په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان.